والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. زمادي انتهائي معزز ومحترم مسلمانان دا ما چې کوم سورج تاسو پڑھوا دی ول سورۃ القران مجید پدې کې الله جل شانہ دې انسانانو ته یو پیغام ورکړي او هغه پیغام سره یو هو په هغه کې د قران د افاقیت والا چې قران یو افاقی کتاب دی او دا الله جل شانہ دا هر دور د پاره نازل کړي دا هر دور د مسائل او حل الله جل شانہ په دې کې کوي. نو په دې صورت کې الله جل شانہ یو خبر ذکر کړي دا خو د هغه نه مخکې الله قسم خوري وی والعصر الله وی زمانه په عصر باندې قسم وی اوس عصر څه ته وی مفسرین مختلف اقوال ذکر کړی دی الله وی زمانه په زمانه باندې قسم وی عصر د مازیګر وخت وی لیکيږي الله وی زمانه د مازیګر په دې وخت باندې دې کړنو قسم وی او چې کوم کې اونځي کې الله جل شانہ قسم خوري نو هغه دې کې یو عظیم او لوی خبر ذکر کیږي د انسانانو توجه او دې طرف ته راوړي. نو الله فرمایي وی والعصر زمانه د مازیګر په دې وخت باندې یا د زما په زمانه باندې قسم وی ان الانسان لفی خسر دا تمام انسانان الله وی دی په لوی خساره کې او لوی تاوان کې پراته دي. اوس الله جل شانہ فرمایي چې دوی په خساره کې پراته دي نو خود موږ او تاسو ټول په خساره کې پراته دي موږ او تاسو یو لوی تاوان کې پراته دي موږ او تاسو یو لوی دوکه کې پراته یو موږ او تاسو یو لوی پرېب کې پراته یو کوم مقصد د پاره چې موږ او تاسو الله پیدا کړی او هغه مقصد موږ نه پوه شوی نه او موږ په پزوریاتو کې لګیا شوی یو ځکه الله فرمایي ان الانسان لفی خسر ولی انسان د اصل پیدا کړی دی الله فرمایي وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون الله فرمایي مگر صرف اور صرف دپل عبادت دپارا دپل معرفت دپارا دپل پی جنگلو دپارا اللہ وی یو حدیث کی دلے کانو اللہ ذکر کئی سیو پٹ خزانوں مادا اوفتل جزد اخکارت نشم نما انسانان پیدا کر جدا انسانان ماو پی جائی اللہ فرمائی ما تاسو پیدا کری دپل معرفت دپارا ماو پی جائی بچو باندې کوم دوایو الله خالق دی خو لیکن د الله دا خالقیت په دې ضرور له کوس کړي نه لري جب باندې کوم دوایو الله مالک دی خو د الله دا مالکیت په دې ضرور له کوس کړي نه لري بجب باندې کوم دوایو الله رازق دی خو لیکن د الله دا رازقیت دا په دې ضرور له کوس کړي نه لري ګوره کین کوم باندې سره د کوس کړي دی نو ورپسې د قران د آیاتو خلاف به موږ نه چریدو الله فرمایي ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعمون انسان ته په دنیا ته نه کړی د پیسو غټولو لپاره مې نه لګړې ته د پیسو غټولو ماشين نه ته ګورې دې لپاره مې نه پیدا کړې چې ته بل اخیټ سرم دکې الله وایي د دې ذمہداري دا ما بسر ان الله هو الرزاق ذو القوه المتين سرکار سره سرکار عبادت دی دا الله معرفت دی دا الله احکامات دی دا الله قوانین دی د پیغمبر طریقه ده په دې باندې په خپل زندگی تیرې الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي زموږ غم د پیغمبر د طریقې خلاف دا الله د حکم خلاف زموږ حاضر پیغمبر د طریقې خلاف دا الله د حکم خلاف زموږ هر څه چې له کړم ته دی الله جل شانہ د دین خلاف دی کولی د دین خلاف دی بابل رضی اللہ عنہ بیان میں کولو پا غم کے نما غی تبی نمبورا
کومنګ او تاسو دې کړي نو ګورو دا غم نه وی دا غم چې انسان باندې راشي کنه د دې روبه توجه الله جل شانوله پیدا شي یعنی کومې بیماری په انسان باندې راشي یو غم راشي نو انسان زه جوړ شي چې هر دا ګور دا ممکن صحیح سلامت دا انسان ګرځي نو دې دې زه او توجه ته نه چاته شي الله ته شي ها چاته شي توجه الله جل جلاله توجه جوړ شي دې وجه نه الله فرمایي ويوال عصر قسم لي باغ وقت ما دي كن باني يا قسم لي فزمان باني ان الانسان لفي خسر يقينا دا انسان ډیر زیات خساره کوي او تاوان کوي الله عبادت ته برابر نه دي معاملات ته برابر نه دي عبادت د موږ دې کنه زموږ موږ برابر دي دغه زه پرایز چاله پته نشته ری اوس پس جوړي کی پس ماته کی داګه چاله پته نشته ری داګه چاله پته نشته ری راضی مسجد جمعه ته کته پورته کی دلی نو زه اوس اونشو خلق اولی دم چې او دې مو گزار دے بس الله په نسیا قد